شناخت نخی سو گنم د شناخت نخی سو گنم لونگای پټکے پختنو غرزول خود ناسوارو گوتای نغرزوی او بیگا مخپل ناوی خزی تاوی چی پختونخوا می پختونخوا شکلا ستالو پټی نه بجانډه جوړوم اجمل منصور ته خواست کوم چې په دې پروګرام جوړولو کې سره د ممپات او د یوسف علي ما سره ډیره مرسته کړې ده ډیر لاسونه ورته وپړکوئ ډیر ښکلی شاعر دی اجمل منصور ته خواست کوم چې راشي خاموشي ټیک د صدقه ده خو غوبل پکار دی خاموشي ټیک د صدقه ده خو غوبل پکار دی ډیره موده پس د یار شپه د مس میپل پکار دی او دومره دې شي چې ساده یار له سترګې تورې کمه پیوند دې نشي خو سینه کې زړه انډول پکار دی او چې د مچ جیلې هم هډونه رواسته کړي نه دي د وخت دې نوي ظلم زور لره اجمل پکار دی چې د مچ جیلې هم هډونه رواسته کړي نه دي د وخت دې نوي ظلم زور لره اجمل پکار دی او منصور تش په نوم د کوپر پتوونه لګي د شیخ په مخ کې چاته مو آیا بوتل پکار دی منصور تش په نوم د کوپر پتوونه لګي د شیخ په مخ کې چاته مو آیا بوتل پکار دی او په آخر کې یو مقام راغی چې بیل شوم که هر څو ورته ټپه شوم غزل شوم په آخر کې یو مقام راغی چې بیل شوم که هر څو ورته ټپه شوم غزل شوم او دشمنۍ کې په ما ښکلي مخکې کېږي زه په مینه کې په هر ښکلي اول شوم دشمنۍ کې په ما ښکلي مخکې کېږي زه په مینه کې په هر ښکلي اول شوم او ستا د غمه د سپرلي مستې هوا ته ما خو دومره شراب وڅکل چې بوتل شو ستا د غمه د سپرلي مستې هوا ته ما خو دومره شراب وڅکل چې بوتل شوم او خپله ژبه مې پردی ګڼلې نه ده زه په دې باندې ښایسته شوم اجمل شوم او نور یو څو شعره چې که میخانې نه ساقي شیخ وباسي د میخانې به خپله بیخ وباسي که میخانې نه ساقي شیخ وباسي د میخانې به خپله بیخ وباسي او چې دوه مین یو ځای لیدلی نشي خدای دې د هغه خلکو ویښ وباسي دوه مین یو ځای لیدلی نشي خدای دې د هغه خلکو ویښ وباسي او پرېږده چې ملا نه مې چاپېره ګیلاس پرېږده چې نن خو رانه برېښ وباسي پرېږده چې ملا نه مې چاپېره ګیلاس پرېږده چې نن خو رانه برېښ وباسي او اجمل به څه د ښکلو صبر کما څوک د شریشو نه مسلیق وباسي اجمل به څه د ښکلو صبر کما څوک د شریشو نه مسلیق وباسي او بچوله چې مونږ نه کېدو نومونه په پښتو کې بچوله چې مونږ نه کېدو نومونه په پښتو کې سبا به هغی څه لیکي خطونه په پښتو کې او هغه ملا مې خوښ دی هم هغه مې د زړه سر دی چې لیکي مینانو له ساختونه په پښتو کې هغه ملا مې خوښ دی هم هغه مې د زړه سر دی چې لیکي مینانو له ساختونه په پښتو کې او نور یو څو شعر وایم چې ما د ګل د پاڼو کټوري کې شراب څکلي دي ما په هر ښایسته مازدیګري کې شراب څکلي دي او ما خلک د ځان نه په هر څه کې مخکې کړی دی ما په میخانه کې اخیري کې شراب څکلي دي او دم او قدم دواړه په حساب دی خو کاره مې دی ما دلته اکثر بې نمبري کې شراب څکلي دي او هغه خوند یې هغسې د خولې نه وته نه ویله چا چې د مابڼ مازدیګري کې شراب څکلي دي او اوس په میخانه کې د خپل ځان نه منکر شوی دی شیخ لکه د خر په خپل کوري کې شراب اوس په میخانه کې د خپل ځان نه منکر شوی دی شیخ لکه د خر په خپل کوري کې شراب څکلي دي او یو کیته ده چې زه که لاسونه د همت له ګریوانو وباسم د ژوند ازغن جمال آباد کې به لار څه وباسم زمونږ مینه په والله د نندارو مینه ده هغه جامې وینځي او زه ورته اوبه وباسم
ښکلي خوښ شوي دي ستا نه مې سیوا ښکلي خوښ شوي دي او دلته زه د ډېرو ښکلو بدې شم دلته مې بلا ښکلي خوښ شوي دي او زه چېرته د یو ښکلي خوښ نه شومه عمر له زما ښکلي خوښ شوي دي او هغلته کې شیخ ته ګوته مه نیسه دلته د ملا ښکلي خوښ شوي او هغلته کې شیخ ته ګوته مه نیسه دلته د ملا ښکلي خوښ شوي دي او ویې نه یې په لاس راته ولیکل ستا خو یو اتیا ښکلي خوښ شوي دي او نور بس اخري یو څو شعر وایم چې موږ هر موسم کې ګلو پسې ګرځو تمام عمر ښکلو ښکلو پسې ګرځو او چې بچرې مو په لاس باندې را نه شي موږ داسې سر خوړلو پسې ګرځو ورونو دا و د رنګینو شاعر په خپل حالات چاپیرچل ته ګوري شاعري کوي ډېره ښکلې شاعري کوي اجمل منصور ورونو یو داسې شاعر راغواړم چې زه د منصور نوم کله کله تپوس کوم په ذله ثوابی کې د ټولو نه ښه شاعر څوک دی حالاتو راکه او که وخت راکه حالاتو راکه او که وخت راکه هر څه چې وګزارې سخت راکه ما وی دنیا سره به جنګ کومه ما له خو یو سړي شکست راکه تسکین ماندروال مونږ سره ناست دی ډېر ښکلی شاعر دی لاجواب شاعر دی ډېر لاسونه ورته وپړکوئ تسکین استاد ته خواست کوم چې راشي او ډېر شعرونه ووایي دوه درې غزلې ووایي نظم ووایي ډېره شاعري وکړي